بسم الله الرحمن الرحیم. زه غواړم چې ما سره د ملټیپل راوټر په منځ کې ما سره کنیکټیویټي وشي، بیا ملټیپل نیټورک په منځ کې ما سره کنیکټیویټي وشي. هغه دپاره به زه سویچ واخلم، سویچ په کنټرول سره به زه دو ځنه یو درې سویچ هم واخلم. تیر کې مونږ په ډاینامیک باندې کتلی او په سټیټیک باندې ګورو چې په سټیټیک باندې به مونږ سره دا کنفیګریشن څرنګه کیږي. زه به د ټایم د کمی د وجې نه دوه سیسټم یار یو سره کنیکټ کړم، هغه بیا چې څومره ته کنیکټ کړې تاسو یې کنیکټ کولی شو. زه به دلته راشم، دلته به چې وکړم زه به په د سیری اول دا چې په دغه کې ما سره اول خو به زه کنیکټیویټي د دغه پی سي او د دغه سویچ په منځ کې وکړم. فاست ایترنیټ فار ایگزامپل دا ما دغه سره کنیکټ کړلو د فاست ایترنیټ سره. زه به په کنټرول سره کلیک وکړم ځکه چې ملټیپل کمپیوټر زه کنیکټ کوم. دا مې چې وکړو د دغه فرست ایترنیټ فرست کوم پورټ دی دا مې دغه سره کنیکټ کړلو. داسې به زه چې وکړم دا به هم کنیکټ کړم، منډه باندې به دا کنیکټ کړم. خو غلط پورټ باندې ما کلیک وکړلو، دا چې کوم سره کنیکټ فاست په د فاست سره ما یو اس بي سره کنیکټ کړلو، یو اس بي سره یې کنیکټیویټي نه کیږي. نو دلته به زه په دغه باندې کلیک وکړم، دا ما سره کنیکټ شولو. داسې به زه دا نیټورک کنیکټ کړم او د هر یو نیټورک په ما سره چې شی وي ډیفرنٹ آی پی ایډرس پی وي. خدا ما سره کنیکټ کړل په دغه مختلف. اوس په دغه نه پاس په زه د راوټر کنیکټ کړم د دغه سویچ سره. دا ما د راوټر 0x0 پورټ راواستو او دغه سره مې کنیکټ کړلو. دغه چې کوم اف 0x0 پورټ دی دا به راواخلم، دغه باندې مې کلیک وکړلو، دا به زه دغه سره کنیکټ کړم. راوټر شي سره د 2x0 سره دا باندې به زه کلیک وکړم، د دغه چې کوم 0x0 پورټ دی دا به راواخلم، دغه سره به کنیکټ کړم. اوس دلته زه ګورم چې ما سره پکې سیریل پورټ شته، پکې زه به کلیک په وکړم د سیریل 2x0. خو دا پورټ پکې چې دا پورټ پکې نشته، دغه باندې کنیکټیویټي کیږي. هله به زه چې وکړم کنفیګریشن دپاره زه به دلته کلیک وکړم چې ما سره سلیکټ شي. زه به په دغه راوټر باندې کلیک وکړم، زه به دغه چې شي له راشم په دغه فیزیکل کې به وکسم. خو دلته ما سره آن بټن لږ به داسې راتیر شو، دا یې آن بټن دی، وینې دا 1 0 چې پخ کړي دغه ځنه مې آف کړلو. دغه ځنه مې آف کړو، دا یې ما سره فری سلاټ شته دی. نو زه به دغه ځنه چې وکړم چې ما سره یو ماډیول پکې زه ایډ کړم. فار ایگزامپل دغه باندې چې زه کلیک وکړم دا ما سره چې شي دپاره دی کنیکټینګ. دا کوم یو راوټر ما اخیستی دی، پی ټي والا ما اخیستی دی. دلته پکې ګورو چې دا خو نه دی، دا باندې سیریل پورټ پکې چې کوم ځای کې دی سیریل پورټ فاست ایترنیټ، دا ګیګا ایترنیټ دی. ځکه چې راوټر کنیکټیوي خو دا سیریل پورټ دی. دغه نه مې راواخیستو یو سیریل پورټ، ځکه چې ما سره دغه کې خو بهرحال یو باندې من کنیکټیویټي وشي، خو زه بهرحال زه پکې څه خرچه مې پرې نه شي بل هم پکې لګام. دا پورټ پکې ما ولګل، دو ځنه به زه دا شی کړم، دا به زه آن کړم دا راوټر، دا مې آن کړلو. دغه له به راشم، دا به م زه چې وکړم دا به زه دو ځنه آف کړم اول. هغه نه بعد به زه دلته راشم، الریډي سلاټ پکې شته، زه به پکې صرف پورټ ولګوم. او دا پورټ یې موږ سره شی سیریل پورټ دی، یو مې راواخیستو او چې مې وکړو بل مې راواخیستو. دغه نه پاس به زه دا بیرته چې کړم دا به زه آن کړم. دغه نه بعد به دغه راوټر له راشم، په دغه باندې به کلیک وکړم، اول به دا چې وکړم خدا مونږ سره چې ایډ کیږي تاسو دا کو نو دا مونږ په فیزیکل هغه باندې بره کې مونږ سره مختلف قسم آیکن یا مینیوز دي. نو دا به تاسو په فیزیکل پورټ باندې په فیزیکل باندې چې کلیک وکړو نو په اخ کې تاسو دا سیریل پورټ ایډ کړلی شو. دا پورټ مې پکې ایډ کړل، دغه ځنه به زه دا چې وکړم بیرته به زه دا آن کړم، آن مې کړلو. دغه په منځ کې کنیکټیویټي دپاره به زه دا مونږ سره سیریل ډي ټي ای کیبل دی، په دغه باندې به کلیک وکړم. د دغه چې کوم دا 2x0 دی یا دلته ما سره دا به زه سلیکټ کړم د دغه شي سره د دغه سیریل سره دا کنیکټ شولو. بیا مې کلیک وکړلو، دلته مې کلیک وکړلو دغه سیریل 3x0 د دغه به د 2x0 سره زه کنیکټ کړم، د دغه د 2x0 سره دا کنیکټ شو. خو دا پورټ یې ما سره کنیکټ شول. مخکې دغه نه چې زه پکې نور کار وکړم دا بلکې کار ختم دی چې باندې کې دا به یو ساعت. خو دلته مونږ اول به زه چې وکړم دلته به زه ځان ته لږې لیبل یې ولګم، هغه لیبلو نه به ما ته پته لګي. فار ایگزامپل دلته زه کوم یو نیټورک یا به دا اول دلته ولګوم، دا یې ما سره فار ایگزامپل 10.0.0.0/8 دا نیټورک ته ځان لګي. دلته مې کلیک وکړو دا ما سره دی 20.0.0.0. فی الحال اوس خاموش شو،
دا ما سره بل نیټورک، دا ما سره تر نیټورک چې شولو 20 دا شولو 30.0.0/8 دا بل نیټورک شولو. دلته به راشم دا به زه چې کوم دا به زه کوم 40.0.0/8 دا سلیش 8 څه ځکه چې ما سره دا د کلاس ای والا دی. کلاس ای کې سبنیټ ماسک کې موږ سره 8 وي. دلته به راشم دا به کوم 0.0 شولو 0 دا به زه چې کوم دا به سلیش 8 کوم. اوس ما سره دا مزون ته لیبلینګ وکړلو چې ما ته په کنفیګریشن کې مثلا نه 15 نیټورک کې او زه غواړم چې نارملی کلم چې تاسو سره نیټورک ته یو نه زیات شي یغه په منځ کې کمیونیکیشن به تاسو سره صرف او صرف دلته کیږي چې په منځ کې راوټري چې راوټر نه وي تاسو سره به نه کیږي. ګوره دا نیټورک په خپل منځ کې کمیونیکیشن کیږي دغه په خپل منځ کې کیږي دغه په خپل منځ کې کیږي خو دغه سره نه کیږي دغه سره زه غواړم چې دغه په منځ کې کمیونیکیشن شروع شي دغه په منځ کې میسیجینګ وشي دغه په منځ کې ډیټا ترانسفرینګ وشي دغه لپاره به زه څه وکم زه به راشم کنفیګریشن به په دغه راوټر کې وکم. تیر ځل چې ما ورته کوم وخاله و هغه نه ته زه سمپلیفای کوم په اسانه طریقه په جی آی خو نارملی په ریل انوایرمنټ کې به په جی آی نه چې کومه ویډیو مل ته کړې و په طریقه په کمانډ باندې به خو دلته بیرته آسان کم کنفیګریشن لا براشي دلته مو سره انټرفیس دی دا انټرفیس ته دا انټرفیس ته زه به اول شی وکم دا به زه کنفیګر کم زه به دلته کلیک وکم په دغه باندې چې کلیک وکړل اول خو به زه دا آن کم چې پته راته ولګیږي په دغه کلیک وکړل آن شو اټ مین چې دا غځای زه به دلته راشم دغه به زه ای پی اډرس ورکم کوم یو دغه کلاس ولا به ورکم دا مکړل 10.10.10 او دا م فور ایگزامپل اخرانه ای پی مو ولا ورکړی یا مطلب 252 مو ولا ورکړی 10.10.10 او التمات شي لیکلای ډاټ اټ مې لیکلای کنه نو ډاټ اټ ما سره چې کله وی دلته به شي 255 اوس دلته که تاسو خیال وکړئ دغه پورټ کنفیګریشن وشولو زه به دغه نه پاس مو سره دا پورټ دا کوم یو پورټ دا مو سره دا سیریل پورټ زه به سیریل پورټ لراشم په سیریل پورټ باندې به زه دلته کلیک وکم اول به دا آن کم دغه نه پاس مچ یو کړ دغه نمبر بولې د کلاس هغه ورکم دا به زه کم 40.40.40.1 دلته بلاندې راشم دا مو سره چې شولو دغه کنفیګریشن مو وکړو دغه دوه فی الحال د پورټ کنفیګریشن وشولو دلته براشم په دغه باندې بکلیک وکم دغه کنفیګریشن لدا مله وګت پروسس چې کمانډ به ملیکلای ټایم د کمی د وجه نه سمپلیفای کوم دغه بم دغه پورټ لراشم دغه پورټ لبراشم د لوکل ایریا سره چې کنیکټ دی اون به کم دا اون شولو دا کوم نیټورک دی دا مو سره 20.20.20 فور ایگزامپل دغه لبم ز شیر کوم 252 به ولا ورکم دا مو سره چې واستو دا آی پی اډرس واستو او سم نیټ ماسک واستو اوس مو سره دا سیریل پورټ چې کوم د په دغه سټیټ کنیکټ دی زه په دغه باندې کلیک وکم اچ 1 او دا به شي دا به مو سره 2 شي دا مو سره چې شولو 40.40.40.2 او دا مو سره چې شولو او پورټ په بعد کې کا آن کیم نو دا مې چې کړلو پورټ ما آن کړلو دا دوړم کنفیګر شولو پورټ یې آن شولو دا اوس مو سره په دغه سیډم کنیکټ دی دا کوم یو دی مو سره سیریل 3/0 دوزنه به آن کم آن نه بعد به زه ولا ای پی ورکم کومه به ولا ورکم 50.50.50.1 سبنیټ ماسک په ولا ورکم دا مو سره کنفیګر شولو اوس پراشم دغه پورټ لا په دغه راوټر لا په دغه باندې بکلیک وکم دلته براشم په دغه کنفیګریشن باندې به وکم دا مو سره په فاست ایترنیټ 0/0 باندې د لاندې د سویچ سره کنیکټ دی دا به اول ز آن کم کتو د پر آن شولو بیا به ولزه آی پی ورکم آی پی مو سره 30.30.30 دا به ولزه شکن 252 مو لکړه لاست کومه وته دغه مونږ ډیفالت ګیټ وی یو په سویچ کې په راوټرو کې چې کله چې دا پی سی لا آی پی ورکم نو زه به دا نمبر ورکم او ال ته مونږ په چی پیژنو ول ته مونږ پیژنو په ډیفالت ګیټ وی باندې دا هم ولا ورکړه دا پورټ مو سره کنفیګر شو اوس په زه دا پورټ کنفیګر کم دا د سټ باندې نو دا مو سره کوم یو دا مو سره 2/0 اون به کم چې دای کنه اون مکړو اون شول اټ مین چون دا دغه بزا ای پی ورکم 50.50.50 او دا مو سره چې شي چې اونو دا به 2 شي زبر ډیفالت سم نیټ ماسک ورکم سم نیټ ماسک د ا کلاس ته پر مو سره 255 دی خدو کنفیګریشن چې کوم بیسیک کنفیګریشن دی وخت خو سره پورټ اون نو پورټ ما اون هم کړل آی پی مو ورکړه اوس که زه وکسم اوس پم کمیونیکیشن نه کیږي دغه پر از سټیټیک راوټینګ کوم دلته ګوره تاسو سره راوټینګ یو ټیب دی په دغه راوټینګ کې به زه په سټیټیک باندې کلیک وکم زه به دلته هغه نیټورک ایډ کم چې کومې مو سره دغه سره ډایرکټ نه دی کنیکټ ګوره مو سره یو نیټورک سره دا ډایرکټ کنیکټ دی بل سره دا ډایرکټ نه کنیکټ دا دوا ډایرکټ کنیکټ دي دا نه کنیکټ دا نه کنیکټ دا ریموټ دي کنه ریموټ کنیکشن به دغه کې ته ایډ کې دا مو سره کوم نیټورک دی دا مو سره 20.0.0.0 دا نیټورک آی ډی دا دلته مو ورته لیکلې ده 20.20.20
لاندې به راشم دغه سبنیټ ماسک څه شی دی 255.0.0.0 دغه نه وتول یار کومه ده دا وتول یار دا ده دغه ځای نه چې راوځي دغه په دغه ځای باندې به وځي که نه یا دغه له چې ډیټا راسي په دغه پورټ په راسي دا پورټ یې ما سره څه شی دی دا پورټ دی را سره 50.50.50.1 دا یې ما سره دا وتول یار ده رانتول یار ده دا چونکې د ټولو دپاره دی نو دا به زه کاپي کړم چې بار بار یې نه لیکم دلته به زه څه کوم په ایډ باندې به کلیک وکړم دا ما سره ایډ شولو اوس به زه دا نیټورک پکې ایډ کړم دا نیټورک خو هم دی که نه ګوره یو دا دی بل دا دی دا درې نیټورک دي دغه ایډ کېدو دپاره به زه دلته څه وکړم زه به دا یو فګر چینج کړم دا به څه کړم دا به زه 40 کړم او دا یې ما سره په همدا سیم یار باندې وځي دا باندې به زه کلیک وکړم دا هم ورته ایډ شولو اوس دا چې شی دی موږ سره 10 دی نو دلته به زه څه وکړم دغه ځای کې به دا 10 هم ایډ کړم دلته به کلیک وکړم دا به ما سره څه شي 10 دغه دپاره مونږ دا سبنیټ ماسک دی همدا لیار باندې ما سره دغه نه ډیټا وځي او دغه نه ډیټا په راسي کلیک مې په وکړو ایډ شولو دغه سټیټیک راوټینګ د دغه والا وشولو زه به اوس دغه راوټر له راشم په دغه باندې به کلیک وکړم دغه به په څه شي باندې په راوټینګ کې به په سټیټیک راوټینګ باندې کلیک وکړم زه به څه وکړم ریموټ اوس دغه کې که وکسي درې ورسره ډایرکټ کنیکټ دي دا کنیکټ دی دا کنیکټ دی او دا کنیکټ دی زه به څه وکړم دا نیټورک په ورته ایډ کړم دا نیټورک کې موږ سره څه 30 دی که نه دلته تاسو ته ښکاري زه به څه وکړم دلته به ایډ کړم 30.0.0.0 سبنیټ ماسک کې څه 255.0.0.0 دغه نه چې کله هم زه دغه نیټورک له سم نو په دغه پورټ په وځم نو دا پورټ څه دی ما سره دا یې ما سره 50 دلته به وکړو 50 او دا به څه شي دا به 2 شي دا 1 او دا 2 شولو زه به دلته کلیک وکړم نو ما سره دا ایډ شولو اوس دغه نیټورک له چې زه ډیټا رالاګم دا مې یو نیټورک دی دلته به زه دا چینج کړم دا څه شی دی دا 10 دی اوس دغه له وتول یار کومه ده دا وتول یار نو دا څه شی دی ما سره دا 40 دا به دلته زه دا 40 نیټورک ایډ کړم دلته به زه ولیکم 40.40.40.1 ځکه دغه ځای والا 1 دی دا به زه څه کوم دا به ایډ کړم دا هم ایډ شو په دغه کنفیګریشن هم وشو اوس به زه دلته راشم دغه نه پاس به زه په سټیټیک باندې کلیک وکړم هغه نیټورک دلته ایډ کړه چې کوم دغه سره ډایرکټ نه دی کنیکټ دا نه دی کنیکټ دا نه دی کنیکټ او دا نه دی کنیکټ ډایرکټ ورسره نه دی کنیکټ کنه اول به زه دا ایډ کړم زه چې دلته ایډ کوم نو زه به څه ولیکم 20.0.0.0 دغه نه پاس دغه سبنیټ ماسک څه شی 255.0.0.0 دغه نه وتول یار څه شی اوس وتول یار دا نو دلته به زه ولیکم 40.40.40.2 ځکه چې دا 1 دی نو دا به ما سره څه شي 2 دا بقایا چې څومره نیټورک دي ټولو دپاره هم دا یوال یار ده وتول یار دا ده راتلول یار هم ولا دا ده نو زه به پکې دا کانسټنټ کړم ټولو دپاره هم دا یو نیټورک مې ایډ کړو اوس په دا نیټورک ایډ کړم دغه دپاره به دا څه کړم دا به زه 50 کړم بقایا انفارمیشن سیم دي دا به مې ایډ کړم دا ما سره څه شی دا ما سره 30 دی نو دلته به دا څه کړم دا به 30 کړم دا بقایا انفارمیشن سیم دي ما سره دا اوس کنفیګر شول خدای ځنه چې کوم د راوټرو کنفیګریشن او سټیټیک کنفیګریشن او شو اوس په زه دغه پیسیز له نمبر یې ورکم د دغه نیټورک نه ځکه چې زه به کمیونیکیشن د دغه پیسی ولا چکم زه به راشم ډیسکټاپ لا ډیسکټاپ کې به دغه شی له راشم آی پی کنفیګریشن لا به راشم دلته به ورکم 10.10.10 دغه مو فور ایگزامپل 1 ورکړه ځکه چې دلته مو مخکې به مو 1 ورکاله دا پر مو 252 ورکړي سبنیټ ماسک کې شو ډیفالت ګیټ وی چې شه 10.10.10 د مو سره چې شو 252 ځکه چې واتول یاري دا شوله خدا به زه چې وکم دا به د نیټورک کاپی کم دلته به راشم په دغه باندې به کلیک وکم دلته به زه کلیک وکم فور ایگزامپل چې لږ زر وشي دلته به مو سره د چې شي دا به 2 نمبر شي 2 شولو دلته به دا چې شي دا پاتې سیم دی دا به 252 شي اوس په زه په دغه لاس سیستم کې کنفیګریشن وکم اول به دا ټیسټ کم دلته راغلم دلته ما کلیک وکړلو دا مو سره چې شي دا مو سره 30.30.30.1 دی او دلته به چې شي دا به شي 30.30.30.252 شولو دا به زه کاپی کم چې دا بل سیستم لیم ورکم خدا کنفیګر شولو په دغه باندې ما کلیک وکړلو دلته راغلم چې A1 شنو دا به مو سره چې شي دا به 2 شي دغه مو 2 ورکړلو لاندې راغلم پاتې مو سره د واتو هغه ولا سیم دی دا به 252 شي اوس خو به اول دغه په منځ کې کمیونیکیشن زه ټیسټ کم دلته راغلم دلته به زه کمانډ پرومپټ لا راشم دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم پینګ 30.30.30.1 انټر به کوم پهلا پیکټ د ډیر ډیسټنس ته وجه نه لاس شي یا به تاسو نه نور پیکټ به سره پین کیږي پهلا پیکټ لاس شولو څه شي شولو اکسیسیبل شو میسج ورته وشولو دویم پیرا کې به ټول پیکټ ورته سي
ټک سره چې میسج ورته کې میسج به ولوي یو سیسټم ریچیبل شو. زه به دویم وکسم انټر مه کړلو چونکې دویم هم په فرست ټایم چې ورته میسج شي نو پهله میسج به لاست کېږي. پهله میسج لاست شولو بقایات مو سره څه شو کنفیګریبل شو. دا اوس مو سره انډایرکټ نیټورک مو کنفیګریبل کړل یا مو ریچیبل کړل په څه شي باندې په سټیټیک راوټینګ باندې. اوس په زه دا کنفیګر کم دلته به راشم دلته به په ډیسکټاپ باندې کلیک وکم دا مو سره کوم نیټورک دی دا 20.20.20 لیټس چې دا مو ون کړلو دا به زه کاپي کم دلته به راشم دلته به څه وکم پیسټ پې کم دا به 252 کم. مطلب دا چې دا ضروري نه دا به هر وخت ونی دا چې کوم نمبر هم خو په دغه رینج کې بولته نمبر ورکې ډیفالټ ګیټ وی ورته وخم خو دا به سیمیلر وي د څه شي د هغه نمبر چې کوم تو د راوټر او د سویچ په منځ کې کوم پورټ له کوم نمبر ورکړی ځکه چې تو سره د دغه نیټورک نه چې ډیټا وځي په کوم پورټ باندې وځي ما سره په دغه پورټ باندې وځي دغه نیټورک ته ډیفالټ ګیټ وی ورته څه لایي دغه نیټورک نه چې ډیټا وځي په دغه پورټ وځي دغه نه چې ډیټا رانه وځي په دغه پورټ نو دغه ته موږ ځکه ډیفالټ ګیټ وی ویل دغه نیټورک ډیفالټ ګیټ وی دغه کلیر شوله داسې دغه نیټورک ډیفالټ ګیټ وی دا نو دا مو سره کمپلیټلی کنفیګر شولو. دلته به زه وکسم فور ایگزامپل دغه نه راغلم زه ته اول شی پینکام زه ته پینکام 10.10.10.1 دا یو سیسټم دی ډایرکټ څه شی شولو دا ریچیبل دی. فور ایگزامپل زه ته پینکام 30.30.30.1 انټر مکړلو دا هم څه ډایرکټ ریچیبل دی. زه په منځ کې چې کومې مو سره د راوټر په منځ کې پورټس دي زه دا کم پینکام دا مو پینګ کړلو فور ایگزامپل 40.40.1 40.40.1 دا انټر مکړو دا ریچیبل دی. دا بل پورټ ګورم د مو سره چې کوم 2 دی دا مو وکړو انټر مکړو دا نام راغله. اوس دا بل ګورم په دغه رائټ سایډ باندې چې کوم آوټ ګوینګ پورټ دی دا څه دی دا مو سره پینګ 50.50.50.1 انټر مکړو دا هم ریچیبل دی. بیا مې چې وکړو دا نه بعد مکړلو دا 2 چې کوم په بیخي ریموټ دی نو عام مو سره اټ مین چې هر یو انټرفیس هر یو ډیوایس کنیکټډ په دغه نیټورک کې که آی مو سره د راوټر 1 سره دی که د 2 سره دی که د 3 سره دی که د سویچ 1 سره دی که د 2 سره دی که د 3 سره دی دا په خپل منځ کې څه شی دی دغه کمیونیکیشن سټارټ دی او دا موږ کنفیګر کړلو په سټیټیک راوټینګ باندې نو دا موږ سره یو سمپلیسټ او فاسټیسټ طریقه ده چې چا نه کمانډ نشي لیکل نو په دغه سافټویر کې دا کیپیبلیټي شته چې ته ډایرکټ په څه شي باندې په د انټرفیس چې کوم مطلب دلته جی واي فارم دی یخ په ترو باندې دا پروسس کړای شي. نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.